د بخون کې خدای فنامه سلام نن شنبه د کاپ 12 او د مارچ د 3 نیټه ده سر کې د څو مهم خبرونو لړز پر انټر کانټیننټال هوټل د شوی بریټ پاړه د پایلو لا درک کیدل پامنیتی بنسټونو کې د شپیتو میلیونو ډالرو بې ځایه لګښت د سولې کړنلارې په اړه د طالبانو د چوپتیا له امله د سولې شورا خوشبیني له پراختیایي پروژو د نه څارنې له امله نیوکې او د امریکې په ټاکنو کې د لاسوهنې په باب د سندونو د وړاندې کولو په اړه د مسکو غوښتنه زه نورمال رحمانی مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم پر انټر کانټینینټال هوټل د شوي بریټ په اړه د حقیقت موندونکي کمیسیون پایلې د ولسمشرۍ ماڼۍ او کورنیو چارو وزارت ترمنځ لادرکه شوي دي کورنیو چارو وزارت وایي څو ورځې وړاندې د خپلو څېړنو پایله ولسمشرۍ ماڼۍ ته استولي خو ولسمشرۍ ماڼۍ بیا وایي چې له دې مسئلې بې خبره ده دو سال وی خورازی وڑان دی پا انٹر کانٹیننٹل هوٹل وصلوالو برید کون کو بریدو کرد. ها غبرید چه پا که دا کامیار هوایی شرکت دا اوکرینی پیلوتانو پا گردون پا لزگونو کسان واجر شوال او دیرش میر نور تپین شوال. خو دا دوم را وقت پا تیرو دو سرا وز هم روخانه نده چه چه داول ترخگر و دا خپل وصلو سرا وکاول شوال هوتل تا ننوزی. وقتی که اونا در اوج رسیده میتونن طبعا کسایی هست که فشار میاره که این موضوع ایراز افشا نشه نه تنها انترکانتینیتال جاهای دیگه ده های طور حادثه را ما شما د دې پیښې د حقیقت موندونکي که کمیسیون د چارو پایلې د کورنیو چارو وزارت او د ولسمشرۍ ماڼۍ ترمنځ لادرکه دي د کورنیو چارو وزارت وای څو ورځې وړاندې خپلې پایلې ولسمشرۍ ماڼۍ ته سپارلې دي خو ولسمشرۍ ماڼۍ له دې موضوع څخه بې خبرې ښیي تحقیقات در پیوند به موضوع هوټل انترکانتیننتال کابل تمام شده و تیم حقیقتیاب گزارش خود به شکل مفصل به جلاد مآب رئیس جمهور فرستاده سیاسی کارپوهان وای په دې ډول ځایونو بریدونه د ګرځندوی او پانګونې په برخه کې د افغانستان نړیوال ځای کمزوری کوي او د حقیقت پټول د اساسي قانون نقص دی حتما کاسه زیری کاسه هست و متاسفانه ای بسیار نتایج بد داره برای مردم و دموکراسی را به صورت بسیار بد ضربه میزنه له دې سره سره چې د کورنیو چارو وزارت وایي چې د خپلې پلټنې پایلې ولسمشرۍ ماڼۍ ته استولې دي خو روښانه نه ده چې ولسمشر به د دې څېړنو پایلې ټولیزې کړي او که نه د سولې عالي شورا د افغان حکومت د سولې وړاندیز په اړه د طالبانو چوپتیا له هیلو ډکه بولي د یاد شورا ویان زیاتوي دوی له طالبانو غواړي چې په دې برخه کې کره پرېکړه وکړي او خپل مثبت پیغام ډاګیز کړي خوشنون کې د طالبانو د دې کړنې لامل پر اسلام آباد د سیاسي فشارونو ډیروالی او همدارنګه پر طالبانو د پوځي فشارونو ډیروالی یادوي د کابل پروسې په دویمه ناست کې افغان حکومت طالبانو ته د افغان حکومت د سولې طرحه وړاندې کړه اوس مهال د دې طرحې وړاندیز کېدو څخه څلور ورځې تیریږي خو تر دې مهاله طالبانو په دې اړه رسمي غبرګون نه دی ښودلی اوس د سولې عالي شورا د طالبانو دغه چوپتیا د سولې خبرو اترو لپاره د طالبانو شین څراغ بولي امیدواری هستیم که مخالفین مسلح نظام و طالبا هم که افغان خود میگن هستیم یک اعلامیه جامع نشر بکنن و آمادگی خود اعلان بکنن به خاطر آغاز مذاکرات بر رهبری و حاکمیت افغانستان در رابطه با صلح افغانستان خو پوځي کارپوهان د طالبانو د دې چوپتیا پر موثریت باور نه لري او ټینګار کوي تر هغه چې پر پاکستان بیلابیل فشارونه ډیر نشي طالبان به د سولې خبرو اترو ته چمتو نشي زه خو شخصا ډیر امیدواره نه یم ځکه اصلا جګړه خو د پاکستان ده او د یو تعداد نورو مملکتو چې هغه خپل اهداف لري د افغانستان دپاره او د افغانستان د ګاونډیو لپاره د پانتون ځینې استادان وای پر پاکستان د سیاسي فشارونو ډیروالی او پر طالبانو پوځي فشارونه د دې لامل شوی څو طالبان د افغان حکومت د سولې وړاندیز په اړه چوپه خوله پاتې شي پاتې شول قراردادان طالبانو در عرصه جنگی یک مقدار اونها را به سمت رو آوردن به صلح تشویق کرده است نامه ای که زدن به آمریکا مبنی بر مذاکره با خود آمریکا برای صلح خودش نشانگر این مطلب هست ویل کیږي تل د افغان حکومت او د سولې د عالي شورا لخوا د سولې لغه وروسته طالبانو غبرګون ښودلی او هغه یې رد کړی دی
اوس مهال کارپوهان د طالبانو د سکوت په اړه دوه فرضیې وړاندې کوي. لومړی دا چې د افغان حکومت د سولې وړاندې د طالبانو د منلو وړ دی، او یا هم طالبان د افغان حکومت او نړیوالې ټولنې د تیرستلو په هڅه کې دي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکې ځانګړې پلټونکې ادارې په خپل نوي راپور کې د 2018 کال په وروستیو څلورو میاشتو کې د 4000 امنیتي پیښو له ترسره کېدو خبر ورکړی. په دې راپور کې همدارنګه د افغان امنیتي بنسټونو لخوا د لسګونه میلیونو ډالرو پیسو له بې ځایه لګښت خبره هم شوې، خو امنیتي بنسټونه بیا دغه مسله بې بنسټه یادوي. له دې سره سره چې سیګار په خپل نوي راپور کې د 2018 کال په پرتله په 2018 کال کې نامنی 2% کمه ښودلې، ولې وایي چې په دې کال کې امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ و؟ د سپتمبر له 15 بیا د 2018 کال د نومبر د میاشتې تر 15 پورې په افغانستان کې ملګرو ملتونو 4000 پیښې ثبت کړي دي چې د ورځې په لړ کې په منځنۍ بڼه 4.4% پیخ شوید. حاکی از این هست که یک بحران امنیتی در درون افغانستان وجود دارد و هر روز دامنش وسیع تر می دا دی داره چرنی خیچ پا دیار لسو شپگ نویم کال که دا پاوز دماش لپاره 2.3 میلیون دلار لگول شوی او 2.9 میلیون هم دا پاوز دا مسئولین و افسران و تشویقی برخه باندې لگول شوی چې سیاسی شنون که پا دیار بل نظر لری. بی پیشینترین پرونده های فساد اداری و استفاده از پول مردم افغانستان و پول جهان جامعه جهانی در حکومت توافقی کنونی دیده میشه. سیگار ویلی دی چې په امنیتي ادارو کې په لسګونو میلیونه ډالر حیف او میل شوي دي. له 500 تر 600.5 میلیونه ډالر پورې د نشه یي توکو د کابو کېدو، چاودیدونکو توکو او کیمیاوي توکو د پیژندنې په برخه کې و چې د خریدارۍ په لړ کې دا پیسې حیف میل شوي. اگر ارتباط مستقیم میان فساد و ضعف نیروهای امنیتی قائم شده و ای به صورت متواتر وجود داشته و خلاهای بسیار زیاد در میان نیروهای امنیتی ایجاد کرده. خود دفاع وزارت بیا دا خبر ردوی او پاړه داسې وایي. کوم برخه دفاع وزارت پر مربوطه ده؟ سلنګری پروايي او فساد شوه دي. یغي بوختنه وکړنه څومره چې ماته معلوم ده، قرارداد دوی له خوانه شوه دي او اکمالات هم دوی له خوانه کی. سیگار په داسې حال کې دا فساد خبره کوي چې دا رونتیا د نړیوالې ادارې په کلنی راپور کې هم په 2018 کال کې افغانستان د نړۍ څلورم فاسد هیواد بلل شوی دی. پر ټاکنو یو شمیر څارونکي بنسټونه د ټاکنو کمیسیون پر پسو کړنو د نیوکې په ترڅ کې وایي که یاد کمیسیون خپلې چارې چټکې نه کړي، نو پر راتلونکي کال کې به د ټاکنو ترسره کیدل ستونزمن وي. که څه هم راتلونکو ټاکنو ته 4 میاشتې وخت پاتې دی، خو لا هم د ټاکنو کمیسیون د دارالانشا رئیس نه دی ټاکل شوی. له دې سره سره چې د ولسي جرګې او ولسوالیو د شوراګانو ټاکنو ته تر 4 میاشتو کم وخت پاتې دی، خو لا هم د ټاکنو کمیسیون د دارالانشا رئیس نه دی غوره شوی او د 2 ولایتونو کمیسیون ادارې هم سرپرستان اداره کوي. له ټاکنو ځینې څارونکي ادارې د کار پر سستیا نیوکې کوي او وایي که چېرته ټاکنو کمیسیون خپل کار چټک نه کړي، په راتلونکي کال کې به ټاکنې ناشونې وي. رئیس دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات، بحث رئیس دبیرخانه کمیسیون شکایات انتخاباتی، بحث 10 رئیس ولایتی کمیسیون انتخابات و 10 ها مسئله دیگر تا اکنون در حالت عملی نشدن مانده، یعنی مشخص نیست وضعیتش و این ما را بیشتر نگران به این میسازه که انتخابات به سال آینده برگزار نشود. ځینې شنونکي بیا د افرادو په ګمارنه کې د سیاسي لاسوهنو په تړاو وایي چې دې کار ټاکنیزه پروسه ستونزمنه کړې او ټینګار کوي چې حکومت هم د ټاکنو د کېدو لپاره جدي اراده نه لري. آقای غنی بسیار زیاد بیعلاقه نسبت به قضیه انتخابات برخورد میکنه. کارهایی که تا حال هم صورت گرفته هم در خصوص ساختار کمیسیون های انتخاباتی و هم در خصوص اصلاح نظام انتخاباتی سلیقه‌ای بوده. د ټاکنو کمیسیون مسئولین وایي چې د کارکوونکو ګمارنه روانه ده او ډیر ژر به تشې څوکۍ ډکې شي. قرار است که سیویایی که به ما رسیده اینا رو بررسی بکنیم، مطابق قانون انتخابات 3 نفر از بین اینا پیدا بکنیم، آدم های شایسته در یک پروسه شفاف و اونا رو بفرستیم به رئیس جمهور که از بین 3 نفر باز 1 نفر
انتخاب وکړي. لدې سره سره چې حکومت او نړیواله ټولنه په راتلونکي کال کې پر ټاکنو ټینګار کوي، خو د ټاکنو کمیسیون د دارالانشا د رئیس نه ټاکنه او د رایې ورکړې د کارتون نوې شغه ستونزې دي چې په راتلونکي کال کې پر ټاکنو بې باوري ډېره کړې. په ولسمشرۍ ماڼۍ کې یو ځل بیا د برېښنایي پیژندپاڼو د ترلاسه کولو لپاره د لوړ پوړو حکومتي چارواکو د بایومیټریک چاره پیل شوې. د نفوسو د احوالو د ثبت ادارې ویان زیاتوي تر اوسه شاوخوا 600 کسان بایومیټریک شوي دي او ډېر ژر به د برېښنایي پیژندپاڼو د ویشنې بهیر پیل شي. د برېښنایي تذکیرو بایومیټریک چار تېره اونۍ د کابل پروسې د دوهمې ناستې له امله ځنډول شوی و. د نفوسو د ثبت اداره وایي چې دا لړۍ پارک نن بیرته پیل شوې او په خبره 600 تنه بایومیټریک شوي دي. نن رسما دوباره بیرته دغه روند آغاز شو. د همغه وخت نه چې دغه برنامه څو وخت مخکې د رئیس جمهور لخوا نه افتتاح شو، تر اوسه پورې په حدود 600 کسانو بایومیټریک او دیموګرافیک معلومات اخیستل شوي دي او په سیستم کې درج شوي دي. ځینې خلک وایي چې حکومت باید د نورو اقوامو قناعت هم حاصل کړي او ژر تر ژره باید ویش چار پیل شي. این موضوع را بالاخره از منافع شخصیشان بگذره به منافع جمعی و به منافع ملی فکر بکنن و چی امروز چی فردا ما لازم داریم که تذکره الکترونیکی بگیریم. فعلا که ببینیم خیلی اختلافات زیادی در کشور ما وجود داره، ما باید کوشش کنیم تا کمی از کاغذ به طرف برقی شدن پیشرفت کنیم. د ولسی جرګې شمیر غړي بیا وایي چې دا حکومت او ملي شورا دوه ډلې کېدل د شته ستونزو یوازنی لامل دی. تاسې په جریان کې وي په هغې کې دوه نظریات د دې قانون نه وروسته پیدا شول چې بعض دوستانو علاقمندي لرله چې د ملت کلمه ورکې راشي او د دې دپاره په مختلفو ولایتو کې مظاهرې وشوې، خلکو پاڅېدل چې ملت ورکې نه وي موږ تذکرې نه اخلو. نور دوستانو وي چې د ملیت کلمه باید ورکې. دا یادونې وړ ده چې د بایومیټریک پروسې له پیل څخه تر دې د مجریه ریاست د دې پروسې مخالفت کړی او غوښتنه یې کړې چې د افغان کلمې د ورډېرېدو په اړه باید د خلکو قناعت حاصل شي. نن مو وغوښتل د اجرایه ریاست نظر هم له ځان سره ولرو خو بریالی نه شو. د بلخ د نفتي توکو رئیس د یوه سوداګر د انسان تښتونې او وژنې په تور ونیول شو. د بلخ امنیتي چارواکي وایي آریان مرادي او درې ساتونکي د بلخ د یوه سوداګر د وژنې په تور نیول شوي دي، خو ښاغلی مرادي دغه تور بې بنسټه بولي او زیاتوي چې نوموړی د یوې دسیسې ښکار شوی او پر اتلي او قضایي بنسټونو غږ کوي چې دغه مسله دې په بېپرې ډول وڅېړي. د بلخ یو سوداګر نیکزاد عثماني تېره اونۍ په دریمه حوزه کې په داسې حال کې چې له کابله بلخ ته 400,000 ډالر انتقال کول او د مولانا جلال الدین محمد بلخي له هوایي ډګر څخه تر کور پورې ساتنه د بلخ د سونتوکو د رئیس آریان مرادي ساتونکو کوله ووژل شو. امنیتي مسؤلین وایي چې مرادي او درې تنه نور د شواهدو پر بنسټ پولیسو نیولي دي او اوس ترې پوښتنې ګروېګنې روانې دي. درست است بلیا، آریان مرادی یک تن از مسئولین ادارات دولتی بلخ هم بلیا در جمله 4 نفر دستگیر شده است. د بلخ د والی ویان هم وایي چې دا نیکزاد د وژل کېدو په تړاو څېړنې پیل شوي او درې تنه هم نیول شوي دي. ما انتظار جزئیات بیشتر و انتظار فیصله محاکمه داریم که محاکم برای تثبیت قضیه و شواهدی که در دست داره و جمع‌آوری شده چی فیصله صادر میکنه و انتظار فیصله محاکم هستیم. ښاغلی مرادی بیا چې پولیسو نیولی دی وایي چې دا توطیه ښکار شوی دی او له حکومت څخه غواړي چې د ده دوسیه باید په مرکز کې وپلټل شي. بلخ کې درې تنه د یو رئیس په ګډون په داسې حال کې نیول شوي چې په وروستیو کې په دې ولایت کې جنایي جرایم هم ډېر شوي دي. اقتصادي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته.
اقتصادی خبرونو ته مو هرکلی کوم. د تدارکاتو ملي اداره د هغو شرکتونو له کړنو هیڅ ډول څارنه نه کوي چې پراختیایي پروژې پلي کوي. د دغو شرکتونو یو شمیر مسؤولان وایي اوسمهال یو شمیر شرکتونه د سیالۍ لپاره په کمې بیې سره د تدارکاتو له ملي ادارې پروژې ترلاسه کوي او هغه په ټیټ کیفیت سره پلي کوي. تل د ولسی جرګې ځینې غړو او د ولایتي شورا مسؤلینو د پراختیایي پروژو د پلي کیدونکي ښکته کیفیت څخه اندېښنه ښودلې او د دې پروژو پلي کوونکي شرکتونه یې په ناغېړې تورن کړي دي. اوسمهال د دې پراختیایي پروژو د پلي کوونکو شرکتونو مسؤلین وایي د ملي تدارکاتو ادارې لخوا چې پروژې په ټیټه بیه شرکتونو ته ورکول کیږي د دې لامل شوی څو د دې پروژو کیفیت ټیټ وسي. د دوی په وینا شرکتونه د دې ډول پروژو په پلي کیدو کې ناغېړې کوي. وخت کې نرخ برابر بود، کیفیت هم برابر است. در اینجا تدارکات ملی و دیگه تدارکات وزارتخانه همین نرخ پایین معیار گرفته. در نرخ پایین شرکت ها تمام رقابت میکنن، وقتی که رقابت کردن در اونجا کیفیت پایین میاد. د ملي تدارکاتو ادارې مسؤلین وایي د ډیرو پروژو پیسې د بهرنیو تعمیل کوونکو هیوادونو لخوا ورکول کیږي او له همدې عمله د دې ادارې شرایط په نړیوالو معیارونو برابر دي او دوی زیاتوي له پروژو څخه څارنه د مسؤولو ادارو پورې تړاو لري او باید له پروژو څخه په جدي ډول څارنه وشي. زمانی که پول تمویل میکنند برای پروژه انکشافی، ما پروژه ها را مکلف هستیم به شکل بین‌المللی اعلان بکنیم. شرایطی که در پروژه ها من نظر گرفته میشه از لحاظ تدارکاتی بسیار مشخص است. دا په داسې حال کې ده چې د حکومتي ادارو مسؤلینو تړون کوونکو شرکتونو ته څو ځلې خبرداری ورکړی که چیرې پروژې بې کیفیته پلي کړي له هغوی سره به جدي چلند وکړي او تړون به هم لغوه کړي. په روان کال کې د شاتوت بند چارې پیلېږي. د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي وایي د دویم ځل لپاره هند او نړیوال بانک ژمنه کړي چې د دې بند مالی لګښت پرې کړي او یاد بنسټ هڅه کوي چې په راتلونکي پسرلي کې د هغه عملي چارې داوطلبۍ ته وړاندې کړي. د کابل ولایت د چار اسیاب ولسوالۍ په للندر سیمه کې د شاتوت برېښنا بند جوړېږي. د دې بند لګښت نږدې 230 میلیونه ډالره تخمین شوی دی. د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي وایي هند او نړیوال بانک د چمتووالي اعلان کړی دی چې د دې بند لګښت ورکړي او هغوی د دې بند د جوړولو پروسه د دې بنسټ په کاري لومړیتوب کې نیولې ده. ما گذشته یک هیئت عالی رتبه از وزارت انرژی و آب به کشور هندوستان سفر کردم را با بانک جهانی با دولت هندوستان صحبت کردند که اونا تعهد عملی خود را یک بار دیگه راجع به تمویل پروژه تکرار کردند. خاغلی عثمانی وایی هڅه کوي ډېر ژر د اوبو او برېښنا وزارت هند او نړیوال بانک ترمند رسمي هوکړه لیک لاسلیک شي څو دوی وکولی شي د دې بند عملي چارې ډېر ژر داوطلبۍ ته وړاندې کړي. مکنون مرایل تخنیکی بند تحت کار پس از پایان ملاحظات تخنیکی توسط حکومت هندوستان بند هم به اعلان سپرده میشه. د اوبو او برېښنا وزارت د معلوماتو پر بنسټ د شاتوت برېښنا بند د 150 میلیونه متر مکعب اوبو د زیرمه کولو ظرفیت لري او د دې بند په جوړولو سره د نږدې 15 میګاواټه برېښنا د تولید تر څنګ به په دایمي ډول د 2 میلیونو کابل اوسیدونکو لپاره اوبه برابرې کړي. نړیوال خبرونه هم لرو خو تر هغه مخکې نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. د روسیې ولسمشر له امریکې غواړي څو د یاد هیواد په ټاکنو کې د مسکو د لاسوهنې په اړه سندونه ډاګیز کړي. د راپورونو له مخې ولسمشر پوتین له ان بی سي شبکې سره په خبرو کې ویلي امریکا له کوم سند پرته په روسیې تور پورې کوي. دا په داس حال کې ده چې امریکې پر 1500 روسي وګړو او درې شرکتونو د یاد تور له امله بندیز لګولی. ناټو وایي د یاد تړون غړو هیوادونو ته د روسیې ګواښ د زغملو وړ نه دی. د راپورونو له مخې دوه ورځې وړاندې د روسیې ولسمشر له رادار د تیر باسونکو توغندیو له جوړېدو خبر ورکړ. د ناټو لوی منشي د ولسمشر پوتین دا خبرې د ناټو غړو هیوادونو ته ګواښ بولي او هغه د نه زغملو وړ یادوي. ایران چمتو نه دی د خپلې اټومي لانجې په اړه له لویدیځو هیوادونو سره خبرې وکړي. د راپورونو له مخې د ایران د وسلوال پوځمشر ویلي تر هغه چې امریکا او اروپایي هیوادونه خپلې اټومي وسلې کابو نه کړي تهران په دې تړاو خبرو ته تیار نه دی. په برېټانیا کې د واورې سخت ورښت د خلکو ورځنۍ چارې ټاکنې کړي دي.
د راپورونو له مخې په ایرلند کې د واورې ورښت د لویو لارو او ښونځیو د تړل کېدو لامل شوی. بل خوا راپورونه کاږي چې په لسګونه الوتنې هم لغوه شوي دي. اوس هم د هوا په اړه کلیز معلومات. له خپلو ګڼو همکارانو په مننې سره د دې ګړې خبرونه پای ته رسېږي. الله مو مرسته.